عاملها امجدو فيديو شروع فيديو دي دا دې دربان کله دې ملاخره دربان دې دا دربان کورونه دي ما د ملاخره دربان غرونه دي هسته معنا دي عمل سشه بلنكي وانتو عمل رشا ابو تلد ابو تلد من الوال عمل رشا رشا بياكو شخير دي çoktu.
اعملها رشا لك. فوان كده اوكو وانا ست لا يخوان دبر بعدش ولا هترخدي يا ناس يدو خلو لا لا نخرا هذا ترخدي نه هذا فيديو لگا وانا انا ما تا پتا بیٹری کام دے تو دا ویڈیو وتا دازی موچته نه مالی کلی اوس نشته یاره همجه دا ډیم لیدل شي که څه شي لیدل شي دغه مکه مکړه دی هغه اوره خاص هغه اوره هغه سپین دا دا اوره ډیم دی ډیم نریا بول ډیم اوره سپین څه کاځي شي غرنه بار هغه نه اخره دا دا نه نریا بول دا مالی شي دخکته وګوره دغه څه ودرړولو دا سپیڅرې سوور دی که څه دی دا پورې مخ پورې مخ دا مخه مخ دا ډوبې ته سوچ کوه ختمیږي بس دس منٹ پورے کی بس وش ستاوی سنگر تھی انګور انګور د ما څوار کې دروځي دربان ورته